تاسو وګورئ که ستاسو خیالي خلک وایي پښتانه وایي په ډیران باندې جنګ کوي نو هغې وجه دا وه چې ډیران نه به یې سره پټي ته اچوله موږ خو د هر یو څیز قیمت وصولو نو د حجرې چې دی میلمه چې کوم دی او تاسو که وګورئ نو زموږ د میلمه تالی او زموږ د میلمه دپاره چې کوم طلایي او بلستني هغه به د خپل کور والو نه زیاته اخیستی یعنی خپل کور والا چې کوم استعمالوي د هغې نه به زیاته اخیستی د میلمه دپاره جاپانیان چې دی 4 بجې کار بس کی نو هغوی دک شان اجره ټایپ ځایونه دي هلته کې کینی ښځې سړي د یو بل نه تپوس کوي د یو بل چې ستا ته څه مسله خو نشته څه ستونزه خو نشته. سلامونه ستاسو ملګری حمزوي یوسفزی یم او تاسو ګورئ بیټک ټي وي. څنګه چې تاسو ته معلومه ده د تیر په څیر یو وارې بیا د پښتونخوا وطن د هغه مخورو شملورو مشرانو خوالزو تاسو ته د هغوی خبرې د هغوی فکرونه د هغوی سوچ د هغوی فکر د بیټک ټي وي د لارې تاسو ته در رسو. نن هم خوشبخته یو چې د صوابه په شاه منصور کلي کې زمونږ د ډیر ګران ډیر محترم زمونږ بابا بلکې بابای صوابه نورالامین یوسفزي صاحب په حجره کې ناست یو. دلته بلا ملګري ناست دي هغوی به هم تاسو د هغوی خبرې د هغوی پوښتنې د هغوی سوالات د بابا نه د هغوی هغه جوابونه به هم اورئ. مونږ هم راغلي یو. تاسو ټولو به دغه شعر د بابا په حواله د بابا دغه شعر اورېدلی وي چې د میوند میدان ګوا د دې خبرې د پښتو یوه ټپه کې څومره زور دی او ستا امین نه سپینې ګیرې هیره نه کړه د وصال په هغه شپه کې څومره زور دی. هم د دغه شعرونو خالق تاسو یې په ټولنیزو رسنیو کې د میډیا د لارې د نورو مختلف چینلونو د لارې د هغوی خبرې د هغوی په کلي کلویغای په پښتو پښتونولۍ په ادب په تاریخ د هغوی بلا لیکچرې د هغوی خبرې تاسو اورئ. نن مونږ هم هغوی سره راغلي یو. کم ملګري چې دلته ناست دي هغوی به ترې بېلابېلې پوښتنې لري او د هغوی جوابونه د هغوی د هغې حوالې سره خبرې. نو تاسو او ډېر محترم نورالامین یوسفی دی داسې دا عبید او حمزوي عبید چې زمونږ چې کوم پرونی ژوند د هر کام ظاهره خبره ده چې د کام ماضي هم وي او حال هم وي او مستقبل وي پرون هم وي نن هم او سبا هم. خلیل جبران ډېره ښه خبره کړې ده وایي پرون یاد نن حقیقت او سبا خوب دی. داسې ده چې پرون زمونږ داسې چې ماضي هر چاته خوږوي لکه داسې هم نه چې ګنې ماضي کې هر څه ښه وي خو چې کله موږ په خپل پرون باندې نظر اچو نو د پښتنو ماضي چې وه یا پرون چې یو خو د پښتنو ژوند اشتراکي و شریک ژوند و زمونږ پوره چم به یو خاندان و لکه خلک خو خانداني نظام یادوي که نه په مشرق کې زمونږ خانداني نظام نه زمونږ پوره چم اوس هم زمونږ په دې کلي کې چې کوم زاړه چمونه دي لکه لالو خیل شو یا قاسم خیل هغه ټول چم یو بل کرزي د یو بل نه ستر پرده نه کوي نو د هغې دغه اشتراکي ژوند چې په هغې کې هر څه شریک و او خلکو به د یو بل د تجربو نه زده کړه کوله لکه مشرانو زنانو نه به کشرانو زنانو زده کړه کوله تر دې چې لکه ماشوم د ماشوم کېدل او د ماشوم پالل او تر دې چې یو ښځې به یو جینۍ به ماشوم له پای ورکړل نو مشرې ښځې به ورته وي چې د بوږه باندې واچو او ملا وله اوډه به وه چې د پالتو دغه د کته لړ نه شي چې د سا نالی کې وننخلي چې هغې نه د وغورځوي. داسې چې کوم دی مشران چې به کوم هغوی به د څاروو لکه د اسپې د غویي د غوا د دې چې کوم علاجونه هغه به د ځوانانو کروندګرو د مشرانو نه زده کول او ظاهره خبره ده چې زمونږ کرونده او زمونږ د پټي ژوند چې دی دا د 500 کالو زوړ ژوند دی لکه زمونږ بنیاد چې دی که نه زمونږ د آرین د دور نه هغه زمونږ د کار کلی دی. تاسو وګورئ زمونږ چې کوم بنیادونه دي نو هغه ټول دغه سره تړلي دي د پټي سره لکه ډیران پټې ارټ بټ حجره دا د دې ټول بنیاد چې دی نو دا پټې دا پت اصل کې د پټي نه راوتی دی چې سر دې درومي مال دې درومي پت ته نه ځي د سړي د چارې کول خوبي په پت ته نو دا زمونږ بنیاد او دا زه ډېر په ذمه دارۍ سره دا خبره کوم چې پښتنو د کور کلي ژوند او د خانداني نظام ژوند د زمونږ چاپیره چې څومره کامونه دي د ټولو نه اول دی شروع کړی دی لکه د نن نه 4,000 کاله مخکې دی د دې چې دا زما ښځه ده دا زما زوی دی
بیا د هغې په سر باندې مړ هم کول چې زما ښځې ته څوک په بد نظر ونه ګوري لکه څه ته چې دوی اوسانر کیلینګ وایي او دا چې دی ځکه چې زما پټې زما ښځې ته پاتې شي زما زوی ته پاتې شي چې معلوم زوی نو د پښتنو په ژوند کې دغه ادارې ډېرې اهم وي لکه ارټ اوجرا زمونږ چې سدي بټ ته تاسو وګورئ که ستاسو خیالي خلک وایي پښتانه وایي په ډیران باندې جنګ کوي نو هغې وجه دا وه چې ډیران نه به یې سره پټي ته اچوله او پټۍ چې دی د آرین په دور کې به دا ډېر مقدس ګڼلی شي او د آرین په دور کې به کروندګر د خدای پاک یعنی د دیوتا نماینده ګڼلی شي نو د ډیران هم مقدس ګڼلی شي چې دی لکه فصل ته اچولی شي نو داسې که چا به پوله وهله نو دا به د خدای حد وهلو لکه د دیوتا حد به وهلو نو ځکه به په پوله باندې هم جنګ کېده لکه یو پل رزق سره تړلی نو دا زه زړه خبره کوم لکه 15,000 کاله مخکې په دغه اجتماعي ژوند کې د پښتون اوسېده په داسې ځای کې چې په ده باندې د زرګونو کالو نه خلک هم راته هند ته به ته نو د ده سره به خلک پاتې کېده نو داسې د ده چې کوم نظام و د پښتونولۍ نو هغه لا بشپړ کېده قانون خپلې تجربې راړې او د هغې عیسه جوړېده د سره د خپلو ستونزو اوارولو دپاره د خپل ژوند دپاره د خپل وزډم یعنی دا فولکلور چی کنه دا کلچر چې دا د فولکلور په غیږ کې پیدا کیږي مادي فولکلور نو د سره د خپل ضرورتونو لپاره د خپل وزډم دا وي چې ستا د یو داسې ستا په کلي کې واړه کلیو لکه اوس چې څومره کلي دا خو قصبې دي کنه ټاونز دي هغه ستا په کلي کې په کار ده چې یو داسې شریک چونکې د ژوند اشتراکي وو لکه تاسو وګورئ کنه چیلم ټول پښتنو به په شریک اسکه کنه خان غریب خله به په نلکه لګوله سیګریټ خو ځان لري کنه یعنی د په چیلم کې هم اشتراکیت د په تاسو ګوري ګودرم شریکو د ټول کلی پیغلې بود راتلې تنور هم اشتراکي د چې څومره د ژوند هغه ټول اشتراکي نظام لکه د میلې هم اشتراکي وي لکه زمونږ دلته ښځو میلې به هم وي د سړو به هم وي د ښځو په میلو کې به سړو څیزونه خرڅول او دا ټول زمونږ داسې نو په دې چې بیا دا سوچ وکړه چې لکه داسې ظاهره خبره ده چې وسایل خو کم وکنه چې داسې یو اداره ماله په کار ده چې په شریک یې مونږ جوړ کړو ځکه چې دی اناپرست هم دی پښتون خو ډېر اناپرست دی کنه چې په شریکه باندې چې د هر چا پکې برخه وي ټیک ده او بیا دا چې د خصمانه هم په شریکه کېږي لکه لیوی هم په شریکه او جوړه هم په شریکه کې خیال هم نو دی بیا یو کوټه جوړه کړه په کلي کې او هغه کوټه په شریکه جوړه کړه چې په شریکه جوړه کړه نو دا هغه کوټې نه دی بلا کار واغسته لکه دا دی هغه کلیکټیو وزډم اجتماعي شعور چې هغې نه راووت چې زما ضرورت نو هغې ته د اجرې نوم ورکړه چې کله دا اجرې دا نوم هغه وخت ورکړه چې کله دی مسلمان شه د دې نه مخکې د دغه کوټې نوم اتلان به پکې کېناستل که نه د هوټل دا کنسپټ هم کېدی شي چې دی نه راوتی نو دغه ضروري نه ده خو نو دغه هوټل چې درستو بیا حجره شوه نو دې حجره کې به د داسې کول چې دې کې د اقتصادي مرکز هم لکه د زمونږ په دې ژوند کې یو شی و چې هغې ته بیا اشر وې NGO لکه بې غرضه بې پیسو بل مدد ورکول د کروندې په وخت کې او د فصل سنبالول ځکه چې دغه ورځو کې اکثر د بارانونو ډېرې یری په اوړي کې لکه دغه چې که نه د غنمو فصل نو دی چې کوم دی نو د اقتصادي مرکز یې هم هغه سلاګانې به هلته کولې د اشر دپاره بیا دی چې دی نو د غم خاده یعنی سوشل سنټر هم شه د سماجي ژوند د ټولنیز ژوند د غم خاده مرکز هم شه هغه بیا چې دی وکتل نو چونکې دا خو ډېر بازوکه قوم هم دی د لرګي نه او د ټیکري نه موسیقي راوباسي لکه د دی هغه سټینډرډ د دغه ډېر اوچت دی د نورو قومونو په مقابله کې د موسیقۍ ځکه چې د په هغه د آرین د دور د داسې څیزونه د په دا کې پراته وو ځکه چې مونږ کله زاړه دغه ګورو تاسو میوزیم ته لاړ شئ نو شینایي به هم ووینئ 3000 کاله مخکې په دې خاوره رباب به هم ووینئ 3000 کاله مخکې کس سره په غیږ کې نو د په هغه لاشعور کې هغه څیزونه هم وو نو ده به چې دی ځوانانو به بیا هلته کې په هغه ځای کې هغه چې دی نو د انټرټینمنټ یا د تفریح مرکز هم شو چې هغوی به د شپې د هغې کې چې دی نو موسیقي کوله شریکه
بالکل. او مزه به اغستا او اغستړیا به چې کم د ورځې د زمینداري د کر کې چې کم ګران ژوند خصوصا په خاص ورځو کې هغه به لري کولو د پاره او د خپل اتلانو سندري به ویلې یعنی د خپل ژوند دغه کې به د دردونو دلته به د ویلې او الته کې به بیبيانو د میچنو سره ویلې سان دي لکه ځکه چې پښتني مرمنو چې دنو زیات سان دي ځکه ویلې چې پښتنه ټولنه چې دا ان په دې باندې يرغلونه ډیر زیات شوي دي موږ باندې کې تشدد راغلم ځکه چې موږ باندې ډیر زیات تشدد شوی دی نفسیاتی طور سره زرګونه کاله ځکه چې هند ته بسوکم تل يرغلګر نو په موږ به تیرېدل نو خزو بسان دی ویلې خزو بساندرې هم ویلې په خادو کې لکه زمونږ بابولالا او چغار او زمونږ چې کوم فوک سندري دي بابولالا دا چغار دی انګای دا غاړي دي ټپی دي لکه لس کم سل پیسه د ټپی چې دنه دا مرمنو جوړ کړي لس پیسه د سړو جوړ کړي دي نو دغه زمونږ چې کوم مرکزو دا اجرا بیا داسې وشو چې لکه ګوره دنیا که تاسو خیال یې دنیا اولډ هاوسز جوړ کړي دي اوس کنه چې مشران پکې کینی او هغه دې لپاره نه کینی چې ګنې جرګه مرکه کوي یا قوم لسور کوي بلکې هغه د ځان نشو کولی چې د اوس د استقرار نه دي خود پښتنو چې کوم اولډ هاوس شکل دی اجرې لور چې مشران به پکې ناستو نو هغه دا چې د تکریم سره د عزت سره یو دا چې هغه به وخت تیریږي یو بل سره به ډایلاګ په خبرې اترې دویم دا چې دغه مشرانو په ناسته کې دا اجره چې کومه ده نو دا اجره چې دا یو داسې مرکز شو چې دا د اکیډمي شکل هم اختیار کړ یونیورسيټي نه ما یو ځل په پنجاب کې لیکچر ورکو په لوک ورسه کې نه کې یو بیبي ما ته وی چې توای چې لکه جرګه چې د پوجره کې کیږي او جرګه د مړو روغې کوي نو دای چې د 302 روغې کوي نو دای قانون کم ځای ویلی نو ما وته مې دای بچي یو جنای و مې بچي دای قانون او وکیل و مې دای قانون په اکیډمي کې ویلی په یونیورسيټي کې نه مې په یونیورسيټي کې خلک ګوټې لګي مې زمونږ د ژوند قانون پښتونولي ده چې هغه زمونږ د ژوند کوډ اپ لایف ته او هغه په اجره کې زده کیږي نو مې دغه مشران چې دا د ماهرانو می او د دې علامتونه په خپل د شخصیتونه نو بیا دا چې زمونږ د ستونزو د هوارولو د روغ جوړو مرکز شو صحیح یعنی د روغې د جرګې لکه جرګه اجره چې دنو هغه پارلیمنت هاوس شو او جرګه پکې پارلیمنت شو نو لکه هغه شو بیا دا چې هغه ځای کې که تاسو وګورئ نو ملمستون شو او د سر اولف کیرو وایي که نه چې everybody guest nobody guest is entertained as everybody guest in the ujra yani nobody guest is entertained as everybody guest in the ujra چې د هیڅ چا ملمنی نو هغه د هر چا ملمنی په اجره کې نو بل دا چې د ما یو ځل یو پیرنګي ته دا خبره کوله چې مونږ چې ست ملمستیا و پښتونولای کې چې لکه د پښتونولای چې کوم ډاینامیکس دي او اجره کې هغه ډیولپ کیږي هغه د کوي نو مونږ وو چې provide complete protection to the guest on the risk of host life مې چې لکه ملمتا د خپل ژوند په قیمت باندې تحفظ ورکول بالکل لکه ځکه چې دا د ملمستیا تقاضا ده صرف ډوډۍ چای به په مفت نه خوري لکه ماته یو دغه یاد شو یو خاطره شیر افسر لاله د خدای پاکو په خیر درې هغه سره یو جرمني راغلو پوخ عمر سړیو هغه دلته 2-3 میاشتې تیرې کړې نو د شیر افسر لاله د خورینو ودونو اجره کې ناستو شیر افسر لاله مشري کوله هغه ورته وی لالا وي ته د دې داستا ځامن دي نو نه دا خو زما خورینو دي نو هغه په جړا شه وی زما یو ورواره دی وی څلو 15 کال وشي چې پاته پته نشي چې کم ځای دی مخکې به راته وی هپی برثډے را لېږه اوس راته غم نه را لېږي یا کرسمس دی او بیا یې وی چې څه هغه ته مونږ ناستو چې هغه ته نو لالا ته وی چې ته حساب وکړه تاسو سره خو ما 3 میاشتې تېرې کړې نو د اکاموډیشن یا د ډوډۍ چې کومه خرچې لالا ورته وی ته خو ما سره اجره کوي او د اجرې پیسې ني او دا ډوډۍ که در باندې ما خورولې دي او که زما دوستانو نو دا ډوډۍ مونږ پیسې نه اخلو نو هغه بیا په جړا شه وی چې دا تاسو کم ژوند لرئ مونږ خو د هر یو شیز قیمت وصولو بالکل نو د اجرې چې د ملما چې کم دی او تاسو کو وګورئ نو زمونږ د ملما تاله او زمونږ د ملما د پاره چې کم تولایي او بلستنی هغه به خپل کور والو نه زیات اخیستی
یعنی خپل کور والا چې کم استعمالي دا غینه بزیاته خستې د ملمه لپاره. ما دا یو خبره کوله چې اجره چې د پښتنو د سماجی ژوند مرکز هو اوس هم د هغه سن نه دی. اوس هم په دې ثوابه کې 500 کلی دی او په هر کلی کې شپږ وو اجري دي. کم از کم غم خادي پکې کیږي چې کله باد باران ني چې باد باران نو بیا په جمعات کې کیږي. نو جرګي پکې هم کیږي. زمون کلی کې د خیر سره یو نوی اجرم جوړه شوی دا چې پای لوی اجره دا او ډیره ښه جوړه شوی دا پای کې حالم دی او د چم اجره دا تقریبا درې حالونه کیږي. نو اوس دا چې زما خپل خیال دا دی چې اجره زمون نن د پخوانه زیات ضرورت دی ځکه چې یو خدا چې دا شریکي بالکل یو دا چې زمون بچی پکې مکالمه زده کوي ډایلاګ پکې زده کوي ځکه چې سر جنگ چې دی کله د معاشري نوځي نو ګرم جنگ شروع کیږي او سر جنگ د چم پوجره کې زده کیږي په خپل بیٹک کې نه زمون نفسیات د اجري دي نو ځکه مونږ ډېرې جوړو ول کروڑونو روپے په خرج کوو. نو زما خو یو دا زما تجویز دی چې په کار دا چې د پښتنو په هر نوي چم کې چې څنګه جمعات جوړیږي چې شریک اجرام جوړي او دغه اجره چې کومه ده د لوم باقاعده چنده کوي او دغه اجره کې چې کوم دی نو یو لوی حالي او د ملمه د پاره د ملمنو د پاره پکې یو کمره دوی د دین علاوه یو کمره پکې داسې وی چې پاغي کې ستار او رباب هم پروتي پای کې چې دی نو یو اړخ ته چونکه تاسو ګورئ اکثر جمعاتونو سره زموږ شریک اجري دي زړې چې هغه د جمعات او جمعات نو دروازه وی ک بیتلای وی هم د اجرې نه نو زمونږ داسې ده چې دا یو بل سره تړلې دي اجره جمعات نو زمونږ دغه بچی چې دی دایبه مجبورن اجرې ته ځي ځکه بیا دا چې دله بیا چې مونږ کم از کم دغه اجرې لپاره یو سړی ونیسو نو هغه دا چې دغه اجرې سره درې څلور دکانونه جوړ شي دا هغه آمدن راځي او پغه نو د دینه به یو قسم ریکرییشن سنټر جوړ شي یا کمیونټي سنټر جدید پنه ټکی اوس که څوک دا وایي چې غني دا ممکن نه دا او داسې نو زما دا خیال دی دا ما مخکې دا خبره کړې وه چې جاپانیان چې دی سلور بجې کار بس کی نو هغه د کشان اجره ټایپ ځایونه دی هلته کې کینی خزې سړي د یو بل نه تپوس کوي د یو بل چې سستا ته مسله خو نشته ستونزه خو نشته نو هغه باقاعده غپونه لګي. اوس مونږ واو غني مونږ ډیر مصروف شوي نو د جاپانیانو نه زیات مصروف یو مونږ ډیره زیاته ټیکنالوژي پیدا کړې ده یا غني اجره مونږ ته وایي چې ته دنه موبایل مراړه یا کمپیوټر مراړه دا خو زمونږ عجیبه غوندې سوچ دی زمونږ په مزغو کې چې دا خبره کېنولې ده چې د دې پښتو ضرورت نشته د دې اجرې ضرورت ده د کمترۍ احساس اوس دا د ریاست ذمہواری ده په کار دا چې زمونږ د ریاست غوښته نو زمونږ په هر کلی کې به یو ماډل اجره وه بالکل او دا د ان پی په دور کې په بونیر کې دا شروع شوی هم صحیح د ان پی دور حکومت چو کنه نو د حیدر خان په دور کې یو صدر سلور ماډل اجري جوړ کړیم دي او جماعتونه وسرم جوړ کړی دی هغه نو زما دا خیال دی چې پښتنو لا د کچره غواړي پښتانه چې زمونږ بچی دي د مکالمې چل زده کی د خبرو اترو چل زده کی زمونږ د یو مرکز وی شریک چې زو زپ کې نه او د چې کومه ترګری دا یا دهشتګردي دا راوځي د انتها پسندای نه او انتها پسندي ال پیدا کیږي چې په معروف او مانو کې د اظهار مکني چې خبرې اترې نه کیږي نو په جمعات کې خو ولس خبرې نشي کولای ځکه چې په جمعات کې ولس خبرې کوي نو ګناه کوي بالکل هلته کې بس صرف عالم خبرې کوي کنه او په اجره کې چې نه کوي نو ګناه کوي